أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها، وله عذاب مهين. سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة النساء شريك الزنانو سر متعلق احكام تاغين مخي ركو كتازو تسيري احكام دي اتمانانو وردن او بيا داغين بعد دي اتمانانو جنبو سر با چكم زمان جاهلیت کے بد سلوك کے دو اسلام و شريعت محمدی علیہ السلام داغين ردو کو چه دا ظلم او دا ظلم تاسو مکوه تاسو غیت خپل حقوق ورگه بیا داغین بعد غټه مسله چې میراث وا تفصیلی رکو کې داغین تفصیل ذکر شو چې زماره جاهلیت کې وحل کو زنانو سره ډېر ظلم کو میراث په وطن اور کو خپل فرضی سی به مرتن اور کو دي په اسلام راغی شریعت د نبی علیہ السلام دی ظلم مکوه دا ظلم تاسو کوم حد پر رسول نه اگر چې جهاد میدان د نشي وته خدا خدا معاشری افراد دی غیت خپل میراث ورگه چې داغې تفصیل بیا تاسو وره بے دا میراثو بزیمر کے تاسو تمام یو خبر کرنے وچے زمونگا شریعت دی وقتی دا فتوہ اور کرنے دا اول کرنے دا حدیثو نصابی دا چھ سلو کسان دا چھو ماویلو چھ دا زمونگا با شریعت کے شریعت دا نبی علیہ السلام کے دا کسان دا میراثو نا محروم دی یو بیانے کے کافر یاد کرو چھ بلار منشو زامن کی یوزوی کافر دی یعنی دین دا نبی علیہ السلام نا خلاف دی اور شریعت دا آغا فتوہ دا کفر ور کرنے دا نگوئے کہ داسی سڑی اگر کہ دبلاس سکس بھی ہم نے تے تو بھئیو روپے میں ملاوی کے شریعت کے کونے رسی کیا دا غرن کی الٹا پرس گئے کہ عزوی مرش و عزوی دارن کی مسلمان دے اور دزوی نا مال پادش اور دارن کے پلار ایک آبیر رہے نگوئے کہ دبلاس عزوی با مال کی روپے میں رسی تیر اختلاف چرا گئے بس مکمل سڑی محروم دے زی میراوی لے واچے قاتل سڑی مکمل دے میراتو نا محروم دے پر شریعت دے نبی علیہ السلام کے ترے میراوی لے وہ غلام زمونگا پر شریعت کے دی مکمل دے میراثو نا محروم علی سلورم میں اصلی دعوی لیوا اختلاف دادار یعنی گوئے کہ سڑی دل دے دار اسلام کے دی او دادا جی کم اولاد دے یا دو دادا جی کم میراث بلکہ سڑی رو رہ دے خور رہ دار سوچ دے اگر دار سے دے کے دے چاہ گئے تک کفرستان ہوئی و آگر دے دے دان لفل مسکن کردو لے آگر کس دے سر یورو پر میراث نرس دا سلور میں ملیوا دین علاوہ بنزم صورت داری خدا صرف انبیاء علیہ السلام سے رخاص تھے دا بیزم چکم صورت دوست بیانو دا صرف دا انبیاء علیہ السلام سے رخاص تھے چھے دا ہر پیغمبر میراث دا نا تقسیمی گی دا یاد ساتھ زمان گا دا نبی علیہ السلام میراث ہم نری تقسیم شوی دا ہر پیغمبر نے جسم پاتی شی اب طور برکت کوئی کہ خلق و صرف راتی او دا سلسلہ بھی اراروانی دا غی چکم خواریین ملگری اگی سر بطور تبرک دا پراتی زمان گا دا نبی علیہ السلام میراث دا ہم نری تقسیم شوی اور بدی سے والی منظر یہ روایت دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فخر بانی فخر جن کے صحابہ تو دا روایت بیان کرو نحن و معشر الانبیاء من دا انبیاء و جماعت سم رجیو زبان ما کی جسون پیغمبران کی شبی دی زمبا کے داخلے نبی علیہ السلام صحابہ دوی لا نوری سو زبون گا بچر تیراز سوکنوڑی کہ نبی زبون جی پادشاہ میں مار دی آئی کہ زبون گی اولاد کی سجشتا تا نبی علیہ السلام صحابہ دوی دا ما ترکنا ہو زمان نے جکم سیتون پانی جی صدقتن دی جبور الفاظ دی تا با غریبانانو بانی صدقی تا با غیت دا غر کے ورکول جی او بدی مال کے با زمان دا وارثان یو حکم نی نبی علیہ السلام جی کلا وفات شو او دنیا نے تشریف یوڑو او صحابو بان انتہائی گرانا بتا سو درود تفصیل ما کرو او رنبی اختلاف چرا گئے نگوئی کہ دا خلیفہ کو منز کرا گئے چاوی خلیفہ بدی چاوی دی بھئی چاوی دی بھئی او گئے کہ بڑا اختلافات ہو مدینی والا خلق بھی نہ خلیفہ بزمو کو بلی
تاسو خود مکینا مهاجر را غلی تاسو دان نمو کرو گئی مو بزان نمو کرو گو و ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دا جلال پاک دیر زیادہ خود حوصلہ ورکلے وا اڑیر دا علم خواند دو اڑیر مبارک صفاتی داغا اگر دا سے حدیث بیان کرو چی صحابوں کو ایک خاموشی استیار اگر دا سو داگر کل تفسیر ہو رہی دلو چاہو جنہ نبی علیہ السلام بخبر ویلی الائمت من قریش مشر بدا قریش ہو نہیں نوائی جدی حدیث ہوگا تو بالکل چاہ خبر ہونا کا نہ مدینی والو نہ مکی والو اور نہ جگہ موجود صحابی کہ مہاجرین کو انصار دا خدا نے تفصیلی واقعات تھی بہر نو اگدو اختلافات تھی دا نبی علیہ السلام دا وفات نفس رضی تیرے شوئے بتا سویرے وہ دا نبی علیہ السلام بیبیانے ہو موجود ہیں مدینہ منورہ کی دوریانے موجود ہیں دا سلے کے رضی تیرے ہوئے تو گئے کہ بیا پا مزا مزا غم سپکی کی انسان بانے تسلے والا کسان راجی نو بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ رالا و ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بسی کو پردے سر راگلے وان دکھا دا پردے حکم دا غوخ بیا نازل شے ہو اور نبی علیہ السلام کو تیرے ہو نو فاطمی رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو بھی بھی قرآن کی چیزا تم رو تفصیل دا میرا سر آگلے وان تو تو خو مفسر قرآن ہی ہوتا ہو تو خو دا نبی علیہ السلام دے پلک مل گرے تا دا خو قرآن دے کل یاد دے نو ممتے دا نبی علیہ السلام پا میرا سو کی سرا جگا دا نبی علیہ السلام دا جگم سامان پاتے شوی دی ممتے خو دا آگے دنیا دیو او دا مجھے کہ ماں حاوق جگم کورو نظر پر نظر را جی دے کہ خدور دا آگے بیا دی زیم دوری مودارا کی زمانہ ماسی و نورم دوری آلی دی ممتے دا نبی علیہ السلام پاتے شوی میرا سو کی سوری نرا جی خو بی بی پاتے میں دردی حدیث گوری پتہ نوا بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ علمو د بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ علاوہ نور بی بیانو تم لدی حدیث کے لفظوں بی بی عائشہ دا روایت یادو ابو بکر صدیق تو ټول صحابو دے یادو خو بی بیانو کی ودان کی دوریانو کی فاطمی تم یاد نو چې کوئی کہ نبی علیہ السلام بچو کے دال پاس ویری چې زمون دا میراث دا وت سیمی گنا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بی بی فاطمی دی وی اے بی بی فاطمی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کو بجن کے دعوی دی چې نحن معاشر الانبیاء مونگا انبیاء و جمان تم رچیو لا نوری سو زمونگا بمیراز زمونگا خاندان نوری خا بیدار پاس نبی علیہ السلام بجن کے ویدی دی بیاو بس فاطمہ فورا خاموش دیتا نگوری چیو را خبر ٹکتے کنا ولی صحابی دی سونا مبارک صحابی دی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او بیاو تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائل بیدار پاس میں نبی علیہ السلام نوری دی چما ترکنا مستد کتا زمونگا چکم شفاتی جی اب اکو کراو تا غریبانانو تا ورگوی دیر جان چی غریبانانی زمونگا مال تا بیا صدقی اگو ایک مونگا میراس تو نوری سورا مبارک الفاظ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویلی دیر پور خبری شیعگان ظالمان را پاسی دریز دونا بکواسی بدیر بانی دیگر دی دونا بیکار خبری ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویلی گردی چی گو ایک سریا غمیر دیش نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ بی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویلی بی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میراس دا حکم نبی منکر دی نعوذ باللہ بی ابو بکر صدیق وقران کی بیدار وقران نمانی دا شیعگان ظالمان بی ابو بکر صدیق و میراث و مسئلہ منالا بی فاطمی دے بی اسپل میراث پر کڑے ہوگا نا انا کہ ابو بکر صدیق تو روایت یا ابو بکر صدیق و دے نبی علیہ السلام آگا مبارک صحابی چھے دعوت صحابیت فتبہ و قرآن ور کڑے تا ابو بکر صدیق فتبہ ہوگا کہ دا صحابیت اللہ مخفل ور کڑے دا یا ظالمان دا ابو بکر صدیق پر دے لگیا ہے دونہ مبارک صحابی دے دا ظالمان لگیا دی بی ابو بکر صدیق دے قرآن منکر دے نعوذ باللہ او بے دونہ بکواس دیگر دے ابو بکر صدیق مجھے کفر بطفی دیگر دی نعوذ باللہ بے ابو بکر صدیق میں کفر توڑے دے دے بیدے کہ چلے میراث دا حکم نہ منکر دے تو اب بکواس دے گیدہ ظاہر ماں او بیا عمر بطی لگی دی وید عمر سمانا چلا لگیا بی بی بات میں داتا بوز کو ادھر کہ بیا بی بی بات میں داتا بوز نہیں گڑے او صحابی ہا جی اگید ہو چے مسئلہ میں اترانا بیا سوال نہ پیدا کی زانا بکواس دے گیا دی بی بیا دو بارو بی بات میں داتا عمر دوی رضی اللہ عنہ دا چھے دے نبی علیہ السلام بادشوی معلوم دا ابو بکر رانا کا تیرہ درائے گا یا لو مرتا حدیث بیان کو نعوذ باللہ بھی عمر رضی اللہ عنہ جدی دا ظالمان ہوئی اغم دے غنڈ رکو نہیں منکر دے بھی میراث منکر دے دا قرآن منکر بھی کافری اغم اسے دے کفر بدویری کری دے ظالمان بیا دا عثمان دور را گلے نو بیا کوئی کہ عثمان دے ہوں گا زندہ البازی کری دے عثمان دا ہون تا روایت یاد دے صحابہ دے اغیب یوں کو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ری دے دے چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمونگا میراث بدا چلا ورگوے نا زمونگا میراث چھے پادشی بدا بسا دکھئی دری دری وانا صحابہ کو جدہ کفر بدبیری گئی تو دور ظالمان دی دور سوچنے گئی چھے دا عادی رضی اللہ عنہ دور کے ہم دا خبر ہوا دا عادی رضی اللہ عنہ دور کے ہم دا مسئلہ چلے رہا اگر تا کفر نسبت دے گئی روی پاغبان اکلا کی ایمان روڑے دے اگر تا خودے در جو ورکڑے اس ظالمان دی یو خواہ یو خبر کی بلو خبر خبر کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آگا مبارک صحابی دی اگر چکے میں خبر ہی کری دی اگر دیر زبردست دے یا خود قرآن حکم دا سر آغاز دے اور دا آگی اشاعت اکڑے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک صفات دی چھے غار سور سنو اوچت غر رہے اگر تا نبی علیہ السلام و حدیث آنسر اکمانے دو برسر خطر ہو ال تک دی پریشان شو
الله غارزور کې د آیت نازل کړو جبرائیل علیه السلام راغل او دا ته کې د صحابیت مطلب غره قران ورغل اذ یقول لاذهما بالغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا دیو جن اهل سنت والجماعت په پدار کوڅو د صحابونو منکر شي چې صحابه نه منم نو زموږ اهل سنت والجماعت دې کا کافر نه وي اگر چې نور الزامات لګي او کوڅو د ابوبکر صدیق د صحابیت نه انکار وکړي زموږ ټول اهل سنت والجماعت علماء دې باندې په پدار چې دا سړی د دایر اسلام نه خارج دی ځکه ابوبکر صدیق د صحابیت په قرآن نه ګورل اذ یقول لصاحبه صاحب ملګری ته وي الله نبی علیہ السلام کا آیت رولے گو جبرائیل علیہ السلام غار سور تر آگے وی اللہ وی جی ملگری دے صحابی رہی ہوا یا چی لا تحزن ان اللہ معنا غار کے مئے رہے گا کابران تاسو بچے گردی ان اللہ معنا اللہ تاسو سر رہے تاسو کا جمعہ کی داخل تفصیل ہو رہے لے لو نبی کہ ابو بکر صدیق پاک مبارک صحابی ہے پھر آگر صحابیت پتے خو قرآن مر گئے یہ شیعگان و ظالمان تاسو ابو بکر صدیق پتے شوئے ابو بکر صدیق پاک مبارک صحابی ہے چی نبی علیہ السلام کے رئے صحابو نبی میرے قیامت پر میدان گئے چکل حساب کتاب وشي اسوک جنت تروانی اسوک جهنم تروانی پتہ چھ تہ میرے وائف پہ یو پیرا تہ جنت پوری اتو دروازی دی جنت اتو دروازی دی چا کی چھ دنیا کی کم صفت موجودی دی واج لے کے ولاری مثلا داغی تفصیل لا سے حدیث گراغر ہے سو چھ دنیا کی دن نصیر وجوڑی را دتی دی دی واج لے کے تہ جنت پر قیامت پر میدان کے ولاری تہ حساب کتاب نہ بس جنت تجدی تہ چا چھ رجوع رڑے دیا محبت ہو ال تہ باغی والے بر نور لگی دی باب سو څنګه چې مدینه منورې کې مدار وادو باندې خپل خپل نومونه یې ګرځېږي باب السلام باب صدیق باب عمر باب جبريل څنګه څنګه یې باندې نومونه لګېږي جنت په دروازو باندې دا رنګه د چا چې دنیا کې صدقات سره محبت دي هغه باندې سب کې ولاړي د چا چې دنیا کې نفري وزونو سره فرضي وزونو سره محبت وو هغه باندې سب کې ولاړي نبی علیہ السلام یو صحابه ته وی الله اکبر پی ابو بکر هغه مبارک صحابي دی چې د جنت اته ور دروازې باندې هغه آواز کې په ما داخل شي تون مبارک صحابی یہ ظالمان تاسو له ابو بکر صدیق باندې شوی دا هغه پیشن کوئی کو نبی صاحب په جون کې ورغړا دا چې دنیا کې چا نن پیشن کوئی نه ده ملو دا کوم چې ابو بکر صدیق ته ملو چې د جنت اته ور دروازې په واسط کې په ما داخل شه چې ما دا په غر حاضر شه بل دروازه به په ما داخل شه دا ابو بکر صدیق کې ټول صفات موجود دي کوم تاسو واسط تون مبارک صحابی ابو بکر صدیق تون مبارک صحابی دی چې او به د الله د دین په فرضونو مال ورکو ټول مال ورکو حدیث کې راځي د ټاټ جامع چولې دا بٹنوں پسے پکی بٹنوں نے ملاوی دی عزیر آواز تا غیب پکی ورکلو اللہ جل جلالہ جبرائیل علیہ السلام باقی مکر آلے گرے ہو پی نبی علیہ السلام ابو بکر تا زمان سلام ہوا ہے دنیا کے رس سلام کو رچا دم نگر آگلے سلام کا اللہ نے طرف دون مبارک صحابی دی اور اشیگان لگی دی باقی مانے کفر بپی رگی چی اوکس پا اللہ سلام رہ لگی تاسو بنیس تاسو کاغت دانا شل پیرے پا کفر بکو لگے اور تاسو بہتو کافر کی گی نا اخو دون مبارک صحابی دی بیا چې ابو بکر صدیق نبی علیہ السلام فرمایي وی الله تعالی سلام وي د ډېر خوشاله نه جوړل بیا دې وګتو چې د مکی مکرمې وی تاجر او لوی لوی کاروبارونه به کول درې خو د کارونه نه او دا رنګه ساده کاروبارونه به کول الله سلام نه علی کو نن چې می د ملنګې لباس واجو او نن چې می د غربت لباس واجو السلام علیکم نوري ولا الله تعالی سلام وي او وی الله فرمایي دا ابو بکر متقوزه کا پرې حال کې زمانہ خوشاله کې خبرې می ضرورې دا الله خوشاله دي ټول مبارک صحابي او دا ظالمان ابو بکر صدیق باندې لګیا دي اکل عمر باندې لګیا دي پیر اوس بالله عمر هم کافي دي شي ځان لګیا دي بيځه عمر هم باندې دې میراث نو ورغلې نو کوي کدي دې ظالمان ته روایت معلوم نه دي او علي له هغه کې تروي او باندې کوي دې لوی درجه ورغلې اران کې دا علي له هغه زمانہ کې کوي کې میراث نه ته تقسیم شوی نبی عمر علیہ السلام کا بجن کی نگو ایک ابو بکر صدیق پتے لگی آلی عمر پتے لگی آلی علاقی کی عمر اگر مبارک صحابی دی نبی علیہ السلام اگر اگر صحابوں نے عمر تو نے چور دی تو عمر تقوی دو را مضبوط را اور دو عمر پالوانی دو را مضبوط را چیدی بگا وہ گزر آوانی شیطان پائی گزر دو رو دی شیطان تو مر ایری کی دو عمر تو غزینا شیطان تو ہے کہ اگر شکل جاتا مناظر نہ راجی دو نا مبارک صحابہ دی عثمان صحابی کو نبی علیہ السلام دی کدی یو نقلی موزم نگئی او یو نقلی کارم نگئی دیش کم دا اللہ دین دا بارا مال ورکڑی دے اغم جنت دو دا بارا کافی دے دو نا مبارک صحابہ دی اتا تعلیمان کل ابو بکر صدیق بدے لگی آئی کل عمر بدے لگی آئی کل عثمان بدے لگی آئی اکل ابر صحابہ بدے لگی آئی دا غیر صحابیت سبتے کو قرآن ورکڑی دیکھو ایک اللہ تعلیمان لگی آئی دا نبی علیہ السلام نام پا میراث کی پادشو سامان جو یو دا غیر تلوار و سور و دا دی پا میراث کی پادشو بل دا نبی علیہ السلام نے پا میراث کی چکل وفات کی دو دا
خچر ته بادشاہ وو پدی به نبی اسلام هغه زمانہ کې سوري ګولا ایو ته نبی اسلام له کوم ته کې زی په دې سیس وګ وی چې دا نبی اسلام سلام ته بادشاہ وی کله یو مګ جنگ مګ باندې کله بل مګ باندې کله بل مګ باندې او د زمکو په باره کې نبی اسلام په جون کې ګورې وی چې دا چې څومره چې دی دا به زمانہ د وفات نه پس وګرځي اسلامی زینو کې رجما ته بار یا مدرسې ته بار هغه معنی کې کوم زینو په مقررو هغه د بار په دا وخت کوئی کدا سی زونه دا ابو بکر صدیق زاو الان کې ابو بکر صدیق خو ظلم نه کړی پتہ طالبان لګی دي ابو بکر صدیق دومره ظلم وکړو چې بی بی فاطمه دې خپل میراث ورنځو الان کې دا ابو بکر صدیق کې مدینو چې بی بی عائشه رضی الله عنها هم په نبی رسول الله علیه نو کو نبی ابو بکر صدیق فاطمه دې میراث نه ورکو خپل دوی دې ورکړي اکل اورل ته پکار دی خپل تکلو را او په نبی رسول الله سلام باندې وعده را ټول بی بیانو ته ویل چې نبی سلام پس ودارا چې زما د وفات نه پس زما میراث ته تسلیمي دا ټول په ګراو باندې بیا سره کوي دانګې د عمر د خپل دور حسره تیر ها خپل نبی رسول الله باندې وعده را عمر هغه ته میراث دی ورکړي نه ظالمان عمر خپل دور ته میراث دی ورکړي نو کو فاطمه ته میراث مشه عمر تاسو کوو ته لګوي ابو بکر صدیق خپل دور ته میراث دی ورکړي نبی اسلام باندې شوی اته ټول په هغه باندې کوپر ځان لګوي دا رنګ نور صحابه تر ځانه بکواس کې لګیا دي قران دې خبرو چیرې مونږ ته اختیار راغلي نو کوي کې پیغمبر دا بجون کې صحابو ته ویل دي چې نه هنو معاشر الانبیاء مونږ د انبیاء جماعت صبر چیو لا نور یې دو زمون نه میراث چې کوم پاتې شوی دی دا به زمون اولاد ته نه ملاوي ما ترکناه صدقه دو زمون نه چې کوم پاتې شوی مال دی دا به وګړو ټول صدقه ای نو وګړو دې ځای باندې محدثین دا باس کړی چې دا ظالمان لګیا دي اوس الله پاک دا غي تفصیل بیانې دا څومره میراث واکما چې تاسو وایې دا د پلار دې دا د پوری دې دا د کور والے دې دا د خاوند دې دا د دوریانو دې دا د زامن دې اخر کې الله وی تلګه حدود الله دا څومره میراث واکما چې تاسو وایې دا دې تیمارانو حقوق مو لري دا دې تیمارانو چې حقوق مو لري تلګه حدود الله دا ټول حدود د الله دې دا احکامات د الله دې ومن يطع الله هغه څو چان چې اطاعت کو د الله د خبرې و رسوله او شان چې اطاعت کو د الله د نبی عليه السلام د پیغمبر عليه السلام چان خبرو منله نتیجه الله ذکر کی یو دخلو داخل به کوم د دې کس لرا جنات انداز جنتونو دا چې تجري رواني وي من تحتها لاندې د هغې د بنگلونا الانهار ډیر جنت نهرونا خالدین فیها او دا جنتیان به همیشه پرې جنتونه کې وي کوئی که څو څنګه میراث احکامات چې پورې کوي الله فرمایي جنت ته به داخلوم او دا چې جنتونه ورغوم چې دی به بالا قانون کې اوسيږي تب اغلو د لاندې به قیمتي نه رواني او جنت کې به همیشه د بار اوسيږي فرضي احکامات الله بیان کړ و ذالک الفوز العظیم الله دې جنتونه د غړ کامیابی وي و ذالک او دا کامیابی چې د الفوز العظیم دا ډیر لوی کامیابی ده جنت ته داخله ده دا ډیر لوی کامیابی ده اوس الله بل پت به لګي څوک هم چې د میراثو مسایل نه مني څوک هم چې فرضي میراث خور ته ورغی څوک هم چې فرضي میراث دارنګه خپل اولاد ته نه ورغی کوئی کې راغي فتې الله لګي کوئی کې دا د کس باندې الله د کفر فتوا لګوري دا و مې یات الله څوک هم چې نافرمانی کوي د الله د حکمونو و رسوله څوک هم چې نافرمانی کوي د الله د پیغمبر د خبرې کوئی کې زنانو ته د هغه مطابق میراث چې کوم ما تفصیل بیان کړو نارینو ته د هغه مطابق تقسیم هغه کې بازار نه راځو بدل لګو په لذي په خپل زمانه کې دا واز نه ډیر زیات واصل دې په حقوق النساء برابرو دا هغه فتوی دا وی کوئی خپل فتوی لګولې وي په دې ارمان د دنیا نه لا قران چې زنانو ولا حقوق دې برابر کړي تاسو یې سملې والے بالکل نشي برابر وي هغه بدا واز نه ډیر زیات لګول نعوذ بالله په قران دا فتوا بالکل نه منم دا به یې اړتیا خبرې کولې او په دې ارمان د دنیا لاله تاسو سړي وشوي چې وایي چې تاسو حقوق کوم تاسو کوم ظلم کړی وي زه به نارینه او زنانه په حقوقو نه تاسو کې برابرو وي دا قران دې دا په کور کې دا دې زمانه کې تاسو ظالمان لګیا دي خو قران مېرې دې چې لږ ذکرې نصف حظ له زین الف ته دې بدر ملایيږي نو چې ته بدر ملایيږي هغه دې دا فتوا نه منم وي زه به دا زور کوو او زور کوو ټول برابرو مثلا چلک تاسو نه ملایيږي دې نه مشینه ته ملایيږي الله وینې دې څوک چې دې خبرونه نافرمانی کوي یو دخله نار خالدا فيها قران په بلګي څوک چې قران خلاف اقوال کوي لګیا دي الله به کفر په بلګي یو دخله نار دا چې کسان به اور ته داخل کوم او خالدا فيها همیشه به دا ظالمان به اور کې برا دي و مې عاص الله څوک چې نافرمانی کوي د الله د خبرې او رسوله څوک چې نافرمانی کوي د الله د پیغمبر د خبرې و يتعدى څوک چې زیاتی کوي حدوده ته حدود د الله نه تجاوز کوي یو دخله الله فرمایي زه به داخل کوم داسې ظالمانو لرا
نارن اور دا او دا سی اور چی خالدن بیها دا ظالمان با ہمیشہ پر اور گی نگوئے کہ تاسو ویلے وا ہمیشہ پر اور گی کم کرے گی کافران بی نگوئے کہ میراثو کی گتی وال او حقوق النساء والا زنانا لگانو سر برابرون دا چرم برابر دی زنانو زان لشریعت دی دا غیزان لفت بی دی نارینو زان لفت بی دی اللہ فرمائی خالدن فیها دا ظالمان بزن ہمیشہ پر جہنم دا نو ہمیشہ میں جہنم کے کابیری نگوئے کہ دا سی ظالمان با اللہ کافران لفت استعمال کرے یو دخلو ہو زب داخل کم دا سی ظالمان اللہ را نارن اور دا چھ خالدن فیها ہمیشہ بھی دا ظالمان بیا فیها بدے جہنم کی ولہو او دا دے ظالمان دا باربا فیها بدے جہنم کی دا دید باربا عذاب مہین عذاب پا جہنم کے رسوا گون کی عذاب بھی اگے کے ظلم کبھی ہم اختی یہ رکو سے سر نگو یو سبیکم اللہ حکم در گئی تازو تا اید نبی علیہ السلام امتیانو اللہ اللہ پاک فی اولادکم پبارا دا اولاد تاسو کے چلز ذکرے دناری دا اولاد دا پاربا مثل حضر الانسا یینے پشان دیسی دا گوجی نکووی فا ان کننا پس کچر توی دا زنانا فوکس نتینے دا دا کون زیادی وی یادووی نفل ہننا بیاد دی زنانو دا پارا سلوسا وبرخی دی ما دا غیمان نا ترگا چکم پاتی شوی وی دا غیمڑینا و ان کانت واحدتن او کچر توا دا زنانا واحدتن دا یوا زیوا نبیا بلہن نسپو دا دی زنانا دا پارا نیمی سا دا مال دا ولی ابوائی او دا پارا دا مور و بلار لکل واحد من ہما ہر یو کستا بر غدمانو کے زان لزان لا اسو دوزوش پگماش پگمہی سلا مما دا غیمان لا ترکا چکم پادشو دا غیمڈینا خوشت دا دین کان لہو ولدن کچر تزید دا غیمڈی دا پارا اولاد بھئن لم یکن لہو پس کمیرتنو دا غیمڈی دا پارا ولدن اولاد وورثہو او وارثان دا دی مڑی ابواہو صرف مور و پلار دی نبیا پدا سے مسئلہ کے پر امہی بیا لہور دا دا پارا سلسو دا مال درے مہی سدا فا امکان لہو اخوتن پس کچر دا او دا دی مڑی دا پارا رون اخوین دے نفر امہی بیا لہور دا دا پارا سلسو شپک مہی سدا خدا میراث میں بعد وصیت دا رستو دا نابس کولو دا وصیتنا چیو سوی بہا چی وصیت گڑی دی مڑی پہ غی سرا یا رستو دا دا کولو دا کرزونا آباؤکم و ابناؤکم لاران ستاسو او زامن ستاسو لا تدرونا تاسو تا پتہ نشتا یا تاسو نبوئی گے چی ایوم کمیوں پتی وارثانوں کے اقربو دا دیر زیاد نزدی دی لکم تاسو تا نفعن پہ اعتبار دا نفی سرا فریضتن دا اسی مقرر پیشو دی من اللہ دا دا جانب دا اللہ ندی ان اللہ بیشک اللہ پاک کان علیمن اللہ پاک کو یدی پتی طول مخلوقات بانے حکیمن اللہ پاک خاوند حکمت دے ولکم اوستاسو دا پارا اے نارینو یا استاسو دا پارا اے خاوندانو نسبو ما نمال دا حق دے ترکا ازواجو کم چی پاتشی استاسو دا بیبیانونا خوشرتا دی علم یکن لہن ولدن کچری دی استاسو دا دی زنانو دا پارا اولاد فا امکان لہننا پس کچر دا او دا دی زنانو دا پارا ولدن اولاد نبیا فلکم الربعو بیا اے خاوندانو ستاسو دا پارا صدور مئی صدا مما دا حرمان نا ترکنا چکم بر خودی بیوی دی زنانو خدا میراث پر رستو جاری کی گی من بعد وصیتین رستو دا پورا کولو دا وصیت دا دی زنانو نا یو سوینا بیہا چی وصیت کوئی دی زنانو باغی سرا یا او دینن یا رستو دا علاقی دو دا کرزونا و
ولهن او دري زنانو د باربا الربع سلور مهي سبي مما ذهب ما انا ترکتم چی پادشو ساسنا اے خواندانو خوشر داری اللم یکل لکم ولدن کچر تنویر دی نارینو دپارا کچر تنویر دی خواندانو دپارا ولدن اولاد نفع انکان لکم پس کچر دو ساسو دپارا ولدن اولاد نفلہن بیاد دی خضر دپارا سمنو اتم ہی صدا مما دهر مالنا ترکتم چبر خود لیوی تاسو اے نارینو خدا میراث پر رستو جاری کیگی من بعد وصیتن رستو دکر کولو دا وصیتنا چتو سون بها چتاسو وصیت کریوی پاغی سرا یا رستو دا ادا کی دو دا قرضنا فا انکان رجلن او بچر دا اویو سری دا سی سریو چیو رسو میراث تری اڑیشو دی کلالتن دی کلالو یعنی نو ولا والی دینو او نو ولا بچیو او امراتن یا دا سی او زرانو آشی اغل کلالو ولہو اخن او اختن او دا دی کلال دا پارا یو رو رو یا یو خوروا نفر کل واحد منهما پس هر واحد تا بدغی دوانو کی زان لزان لا اصد زوش بگم ہی سلا فا انکانو پس کچر دا او دا رون خوین می اکثر من ذالکا دا دیرو دا یونا نفهم بیا دا رون خوین دی دا کلالا دا شرکاو دی سلسی دیب بیا برابری بدرے مئی سگی من بعد وصیتن رستو دا پورا کولو دا وصیتنا چیو سوا بها چی وصیت کولیشی باغی سرا یا او دینن یا رستو دا دا کولو دا کرزنا پدی حال کی چی غیر مضارن چی نبوی زرور کون کی پدی پورا کولو دا وصیت سرا وصیتا دا حکونا دا طول دا وصیت دا مقرر دی من اللہ دا جانب دا اللہ ندی واللہ علیم اللہ پاک کو یزاد دے حلیم صبرنا کدے تلک حدود اللہ دا طول احکامات دا دا اللہ دی ومن ہر حغسوک یفع اللہ چاچے تاعت کو دا اللہ دا خبرے ورسوله او چاچے تاعت کو دا اللہ دا نبی علیہ السلام یدخلہ داخل بکی اللہ پاک دلرا جنات جنت نتا چی تجری من تحتها روانی بئی لاندی دا بنگلو دا دی جنتیانونا الانہار اوڈی زیاد نہرونا خالدین فیہا ہمیشہ بئی دا متقیان فیہا بدی جنتنو کے وذالک الفوز العظیم او دا دیرلو یا کامیابی دا وبیع اللہ سو کم چنا فرمانی کئی دا اللہ دا خبری و رسوله او سو کم چنا فرمانی کئی دا نبی علیہ السلام و یتعد خدوده او سو کم چ زیادی کئی دا حدود دا اللہ نا یدخلہ داخل بکی اللہ پاک دی ظالم لرا نارن اوردا دا سی اور چی خالدن فیہا دا ظالمان با ہمیشہ بھی بدی جہنم کی ولہو او دی ظالمان دا باربا عذاب محیم عذاب رسوا کون کی بھی صدف اللہ نزیب سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا بالجنة في القرآن اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم فأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.